قالوا سلاما بهم سجدا وأن عذاب جهنم. كم الفاظ بان دي خبري تعيدي أسنائنا نبيهم كم الفاظ وكم خدونا وايم جي ده استاسي راتك خدي دي طول افغانستان ده بارا ده امن او ده سولي باعث وكر دي دانو قدرت بان دي ده دواكي دولو بخاطر بان دي دي بار اوی من د بهر قابل د قبول دی من دې د دې ما قدر من ما ونسه خو د دې ته ظاهر اغلی اسی البته د دې خبره هم من سره نی دا به زمون بیا د اهلی په هغه باندې واستواري خو د دې ته د پښیانو سره تاسې شو راځي په مرکز کې ده او پښیان چې مثال د خبره ده د ټول هغه د رئیس ده دا هم د کوچیانو په حساب باندې ایسه بنیران ده د بخار په حساب باندې سلطانی صاحب ده همداسې دا نور ځوانان ټول هغه د دیدلي خلک هم دي خو پکې یو څو کسه دا زمونږ هغه د یاد خلک هم دوی هم ستاسې لیدو دپاره او یا مثال د خبرې ستاسې دا یې محبت باندې مجبوره شو چې دوی دلته ووایي راغله مونږ سره کېناسې دلته ډېر ډېر مننه کوم سرلوړی اوسئ خدای دې د افغانستان کې سوله امن راولي مونږ قانون منونکي نظام منونکي او خپل وطن ته وفاداره ستاسې خاصه ایله ما دپاره ولي ولاړ دی قمندان ولاړ دی رئیس استخبارات ولاړ دی ټول ولاړ دی دغه دی تاسې نو د رهبرۍ په کچه باندې هغه ستر مقام نه تاسې راغلي یاسئ مونږ دپاره هر څه دا ویله ورزومه دا ده چې یو باصلاحیته هیات زمونږ د تسلي دپاره مونږ ګورو زما زوی ګورو ادي مونږ ګورو دې خاورې ته ډېر خدمت کړی وچانه مونږ نه دی راغلی اجرات جهاد مقاومت مونږ د دې لپاره نو کړی چې مونږ څوک مړ کړي او دا په دې ننګرهار کې څه چې په افغانستان کې زه اعلان کوم چې پلار مې بد کړی هغه خلک دې مونږ نه سزا واخلي خو مونږ باندې داسې وشو ما زه مونږ کافران راته او یقینا راته هغه کړی چې دا خلک کافران دي چې د دې نظام طرفداري کوي او یا مثال نړیوالې ټولنې سره دوی همکار دي کفر پرې تو وژل مړي هم پراتو زخمیان هم پراتو داسې یو ظلم به مونږ باندې شوی چې په اسرائیلو باندې به هم څوک ونه کړي دا مې ستاسې حضور ته او ستاسې مقام ته که بې ادب هم درته ښکاره شوی یم دائمه در تخکاره که نور هیله ورزو می ده قانون پا جوکات که او ده اسلامی احکام پر انا که زما ده اوخ که وچه ول ده مانسان گیرو شاید ده تاوه مانای ده پارا یا ده خیلی ده پارا شهید چوسته چه حق شد ام ادب سیمشی و ام حق ده مانسان تو خیر ده زهر بخ قالوا سلاما بهم سجدا وان عذاب جهنم کوم الفاظ باندې د دې خبرې تعید اسنائنا نه پیږم کوم الفاظ وکم خو دونه وایم چې دغه ستاسې راتګ خدای دې ټول افغانستان دپاره د امن او د سولې باعث وګرځي کاشکې دا یو بل مراسم وای واده مراسم وای د کوم پروژې پرانستل ور مراسم وای متاسف یم چې زما راتګ ننګرهار ته د غم په خاطر دی دا غواړم چې د رئیس صاحب جمهور له طرفه او په نمایندګي او د تور نظام په نمایندګي تاسو سره خپل همدردي وښیم او نه یوازې تاسو سره دا ټول هغه خلک چې په دې ډېره دردناکه پېښه کې خپل عزیزان له لاسه ورکړی دي او نور چې ټپیان دي په روغتونونو کې یا په خپلو کورونو کې دوی ته هم زه ورسم خدای وکړي چې تاسو زموږ همدردي او غم شریکي ومنئ دا زموږ لاره ده یو وخت ځو بل نه وخت ځي په یو دلیل او بل دلیل په همدې خاطر زموږ او تاسو په مقدسه کتاب لیکل شوی ده چې انا لله و انا الیه راجعون زما هیله او غوښتنه د تاسو نه او ټولو مشرانو ده دا دی چې موږ ته وخت ورکړي چې دغه موضوع ریشه پیدا به وکړو باید یو د بل په ګوټه نه کړو او پرچا باید شک ونه لرو دښمن ښکاره او روښانه طالبان چې ولیدل دلته ډېر خلک له منځه تللي دي شهیدان شوي دي بیا دوی وویل چې په دې کې زموږ لاس نشته حالان چې د دوی لاس شته اوس خو یو بل پلمه پیدا شوی چې زه نه یم داعش دي هغه وخت خو داعش هم نه و
هغه وخت هم دوی غوښتل چې دا خلک په منځ کې یو د بل سره په جنګ واچوي او ځان د خپل پخه وباسي له دغه جنایت څخه. زما غوښتنه دا ده چې موږ ته وخت ورکړي چې دا پیښه وڅېړو او تحقیقات به وکړو، او تحقیقات ستاسو د نظر لاندې باید وسي. د تحقیقاتو په پلاوی او حیات هر څوک چې تاسو غواړئ او له تاسو د طرفه د اعتماد وړ سړی وي یا کسان وي، زه نه وایم چې باید یو کس وي، هر څومره چې تاسو غواړئ موږ یو ګډه حیات به جوړه کړو او ستاسو استازی او د اعتماد وړ خلک باید په دغه حیات ګډون ولري تر څو چې د تحقیقات د شفافیت څخه برخمن وي او هیڅ شک او شبه په آخر کې باید پاتې نه شي. د همغه لومړۍ ورځه چې دا پیښه وسو موږ وویل چې دښمن معلوم ده، طالب نشي کولای چې موږ ته ووایي چې دا داعش و، او داعش نشي کولای چې موږ ته ووایي چې دا طالب و. هر څوک چې و دا زموږ دنده ده او مسؤلیت ده چې پیدا یې کړو او حقیقت روښانه کړو او برملا کړو چې دا خلک څوک و، پټ لاس کوم و او ښکاره لاس کوم و. دا زموږ مسؤلیت ده، په همدې خاطر تاسو ته زه ډاډ ورکوم. یو بله دا چې تاسو خپله وفرمایل، رئیس صاحب جمهور خپله غوښتل چې راسي، او تاسو پوهیږئ چې متاسفانه دا یوازنی پیښه نه ده. په افغانستان په هر برخه کې یو بد او ناورې حالت روانه ده چې موږ ټول ښکېل یو په دې چې دا څنګه وکولای شو دا جنګ په یو ډول ډولونو پای ته ورسوو، خو تر اوسه پورې متاسفانه طالبان په خپلو ژمنو هغه نه دي ولاړ نه دي. یو څه وایي بل څه کوي. پوهیږئ چې په د ښځو په روغتون کې یو بریت وسو چې څلور ویشت کسان او د ماشومانو سره ښځې ووژل، نه په دین شته نه په کوم سیاست راغلی دي چې تاسو ورسئ او ښځو ووژل. خو داسې بد حالت سره موږ او تاسو مخامخ یو. آخر دا دی چې جناب وکیل صاحب ستاسو غوښتنه څو ټکي دي. یو، تاسو په دې باید باور ولرئ او ډاډمن اوسئ چې نظام ټول خبر دی، او ستاسو پیغام کې موږ له الف تر یا پورې ټول شریک یو. دوهم، ستاسو غوښتنه دا ده چې دا باید وڅېړل سي او تحقیقات سي، او هغه اصلي مسله باید ستاسو کورنۍ ته، قوم ته او خلک ته وښودل سي چې د ده په منځ کې د کوم کری لاس و. په هغه کې موږ هېڅ درېغ نه کوو. یا په آخر کې زه پر خپلو ملګرو باندې غږ کوم چې تاسو ته یو څه په دې مسله وضاحت هم ورکړي. او درېیم مسله چې ده، د ټپیانو او د شهیدانو د کورنیو دلجویي او دادګیرنې مسله ده په سترګو، هغه زه نه هېروم او هغه به وکړو انشاءالله. حکومت کافي توانایي لري چې د دوی لاس واخلي. تاسو مطمئن اوسئ، هیڅ څوک د ستاسو د نفوذ او د ستاسو د احترام چې په خلکو په منځ کې لري موږ غافل نه یو، پوهیږو. په همدې خاطر زما راتګ ستاسو کور ته د همدې ښکارندوی ده چې نظام او ټول افغانستان د ستاسو د نفوذ څخه باخبره دي او پوهیږي او درناوی کوي. دا زما راتګ او حضور دلته ستاسو په کور کې د دغه درناوی ښکارندوی ده چې تاسو هم لطف وکړ او په خپل ویناو کې دا مسله وویل. یو ځل بیا تاسو ته، قوم ته او د کوم خلک چې عزیزانو لاسه ورکړی دي دوی ته خپل غم شریکي مراتب وړاندې کړم. خدای وکړي چې د دوی ځای په جنت برین واوسي. رښتینې شهیدان دي، بېګناه خلک دي. په رمضان مبارک په میاشت کې دوی شهید شوي دي. او بیا دوی تللی وو چې د شیخ صاحب اکرم په جنازه ګډون وکړي. نو خدای ټول وبخښي.
او دا زما عرض و تاسو ته قوم ته او ټولو ته قالوا سلاما بهم سجدا وان عذاب جهنم وكم الفاظ بان دي خبري تعيد الاسنائل نبيهم كم الفاظ وكم خدونا وايم جي دغستاتي راتك خدي دي طول وغانسان دبارة دي امن او دي سولي بعيث وقردي